بسم الله الرحمن الرحيم محترم ناظرین څنګه چستا سو په علم کې دا چې موږ د میراث او دروس سلسله شروع کړل دا سلسله کې دا یو شتم نمبر درس دی پرونی درس کې دا سبات سببیو بیانو او پاغی کی و خبر چوانو آغا بیان دا مسائل خمسو دا پینزو مسائلو پاغ پینزو مسائلو کی دو مسائل پرون ذکر شویو او باقی درے مسائل چی دی دا آغا بنننی درس کی ذکر کی او داغی وضاحت پا بیا پا ذریعہ دا مثالونو باندی انشاءاللہ الرحمن کی اغدری مسلو کې اولنۍ مسله دا ده چې مولا العتاقا کم سړی چې خپل غلام آزاد کی ناغي تبا داغه ولا ملاوي برابر خبره دا کدا عتق اختیاری وي او کدا غیر اختیاری دی اختیاری مثالونه پرون تیر شویو او د غیر اختیاری مثال داري چې مثلا یو کس راولېږي او هغه داسې غلام واخلي چې هغه غلام د هغه زی رحم وي او د هغې سره سره محرم وي خو صرف زی رحم وي او محرم نه وي نو د هغې دپاره هم دا حکم نه دی یا محرم وي خو زی رحم نه وي نو د هغې دپاره هم دا حکم نه دی لکه د رضاعت د وجې نه حرمت راغلی دی خو قرابت نشته دی رشتہ داری نشته دی نو داسې غلام دپاره دا حکم نه دی بلکې داسې غلام چې هغه زی رحم وي او د هغې سره محرم وي دا چې کله سړی واخلي نو هغه غلام آزادیږي او دا په غیر اختیاري طریقې باندې دا غلام چې دی نو آزادیږي په دې غیر اختیاري عتق کې چې کله غلام مړ شو د هغې نسبي وارث نه و نو د مالک تبا ولا ملاوي دا درېمه مسله درېمه مسله وه او څلورمه مسله هغه دا ده چې کله مالکان د داسې غلام متعدد وي ګڼ رشته داران داسې غلام واخلي نو د هغې د ولا حکم دا دی چې هغې ته به ولا ملاویږي خو هغه به په اندازې د ملک ملاویږي بقدر الملک چا چې د هغه په اخیستلو کې څونه ایثار تللې وه نو اقو نه سبو ته د ولا نه چې دی ملاویږي پس ته دې نه چې هغو ته به خپل حصہ د فرضیت په بنیاد باندې ملاو شي د هغې نه پس چې کم څه باقي پاتې شو هغه به هغې ته د هغو د ملک په اندازه د ولا نه ورکړی شي او درېمه مسله هغه دا ده چې داسې کیدلی شي چې یو وارث دی زی فرض وي او د هغه سره سره دی عصبی سبب وي دا درې مسلې شوې د دې لپاره مونږه مثال ذکر کوم مثال یې دا دی چې درې جنکۍ دي یو صغرا یو کبرا یو وسطا دې کې دوه جنکۍ داسې وي چې هغو خپل پلار واغېسته د کبرا دپاره 30 دینارو او د صغرا دپاره 20 دینارو 50 دینار باندې دیو خپل پلار واغسته به هغه مړ شو او داغې نه مال پاتې شو نو دې صورت کې با د درې بناتو تا دو سلسه د مال هغه اعلی سبیل الفرضیت ملاو شي او باقی یو سلس مال چې دی نو هغه به د دو جنکو تا د خپل ملک په اندازه باندې اغه چې دینو د ولانه میلاوش د بورډ په ذریعہ باندې د دې مثال وضاحت ته ګوره کپڑا راک
دا درې بنات دي دیو دیو کې دوه چې دین او خپل پلار غیستې دي دې دوه کې ودا کوبرا او بلدا صغرا د دې مال چې دې ناغدي 30 دینار او د دې چې دې ناغدي 20 دینار دې صورت کې با اول خدای او تخپل حصہ علا سبیل الفرضیت ملاو شی چا غسل وسان دي نو لہذا مساله با د تین نه جوړ شي دو سلس و داو اخلی او یو سلس چی دین آغا دو خیندو تا علا سبیلی و علا ملوش دی طریقه باندی بدا مسئلہ حلش خون دد دکی وز کسر راتی نو دی که بمند تسهیل اصول چی دی آغا لابو کو دد تبولی کو العدد المحفوظ د تین او د دوه په منځ کې نسبت وګورو نو دا نسبت چې د تباین دی لہذا دلته به کل عدد رؤوس ولیکو دلته کې دا عمل چې موږ په 20 او 30 کې کوو نو دا اوږد کېږي حساب لہذا د اختصار لپاره اصول دا دي چې د دې دواړو اعدادو په منځ کې به موږ نسبت وګورو نو د دې دواړو په منځ کې نسبت ته د توافق بلوشو 10 30 او 10 × 20 اوس په دې اصل اعداد او قائم مقام دا عدد وفق شي د 30 به 3 شي او د 20 به 2 شي نو دې سره به حساب مختصر شي اصل کې دلته کې اوس چیرې دا 3 او 2 دا د دې د رؤوس او قائم مقام دي یعنی اصل کې چونکه دې ته چې دا حصہ ملاويږي د ولانا دا به قدر الملك د ملک په اندازه ملاوي نو لہذا د دیو خپل راس لا عدد لا به اعتبار نه بلکې د دیو سهام لا به اعتبار وي نو لہذا دا 3 اور 5 دا د دې دوانو د عدد رؤوس په منزله باندې لہذا دا 5 اور دا 101 او د 5 په منځ کې نسبت د تباین دی نو لہذا د تبو مونږه ټول عدد رؤوس 5 راخوښو بے دا 3 او 5 پمینس کے چمون نسبت ہو کتو نو دام دا تبایون نسبت نو 5 لگو پا 3 کی ذرہ پر نو دا بشی 5 دیا 15 اس بدے 15 لا پا 3 کی ذرہ پر کو نو 15 تین 45 اور 15 دونی 30 پی نفر 10 10 او 15 کم 15 د 15 نه بوس دل د خپل ملکیت په قدر حصے ورکو چې هغه 3 نه او دل د خپل ملکیت په مقدار باندې حصے ورکو چې هغه 2 نه نو لہذا د دریو کسانو حصے بدل ورکو چې هغه 9 دي 3 3 9 اور باقی حصے چلے نو گا شپگ حصے دی اغبا دیلور کو وز دلتا کے دی کبرا تا لس حصے دلتا ملاوے آو نہ ہو تا دلتا ملاو شوے نو 10 جمع 9 = 19 حصے دیتا ملاو شوے دیتا لس قلت ملاوی و شپک داشوی نداشوی ٹولی سو لہی سے دیتا ملاوشو دی طریقہ بات دیبا دا مسائل چنے ناغا حل کی گی دی سرا زمانگا درس چنے نو اختتام تور سیدن